बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। موږ به نن په دې لیکچر کې ایکسرسایز 4.3 سٹارټ کوو. او د ایکسرسایز سٹارټ کولو نه وړاندې په دې ایکسرسایز کې درې فارمولې یوز شوي دي. نو پهله به هغه فارمولې چې د پهله به دا چې کوم دی نو ډیرایو کړو. صحیح ده. موږ سره یو فارموله ده a پلس b هول سکویر برابر دی د a سکویر پلس 2ab پلس b سکویر. صحیح ده. دویمه فارموله a ماینس b هول سکویر ده او a سکویر ماینس b سکویر ده. دا درې فارمولې دي. صحیح ده. دا فارمولې پریویس چپټر کې 4.1 او 4.2 کې یوز شوی وي. خو چونکې دا د 4.3 چپټر نه وړاندې وي. صحیح ده. نو بس اوس دا چپټر سٹارټ کوو. نو د دې پروف چې کوم دی نو دا به اوس ډیرایویشن به دا وکړو. صحیح ده. ها پهلا فارموله موږ سره 1 نمبر. صحیح ده چې a پلس b هول سکویر دا برابر ده د a سکویر پلس b سکویر پلس 2a او b. دا تاسو ځان سره یاد وساتئ چې کله داسې موږ سره راشي. صحیح ده. بریکټ کې دوه ویریبل وي. صحیح ده. دلته a او b ده او دا a هول سکویر نو دا فرست دی. صحیح ده. دا سیکنډ دی. ګوره فرست کې سکویر صحیح ده چې a ده a کې سکویر کو دلته هغه x ده x سکویر وي کو y نو y سکویر وي. صحیح ده. پلس سیکنډ کې سکویر. ټیک شو. سیکنډ b ده. صحیح شو. پلس 2 وي بیا د 2 نه بعد بیا فرست او سیکنډ. صحیح ده. فرست او سیکنډ. فرست کې سکویر سیکنډ کې سکویر پلس 2 فرست اینڈ سیکنډ. صحیح ده. a اینڈ b چې په دې فارم کې هر څه راشي هغه به چې کوم دی موږ په دې فارموله باندې خا د دې به موږ دغه کو دا اول ډیرایویشن کې چې آیا دې نه دا راځي. ګوره a پلس b سکویر دا برابر دی موږ سره د a پلس b او a پلس b بر سکویر دی. ټیک شو. نو دو پیرې دا ما ولیکو. دا به یو بل سره ملټیپلای کیږي. صحیح ده. دا بریکټ چې دا د ملټیپلیکیشن سمبل. صحیح ده. دا ملټیپلای دی یو بل سره. نو ګوره دا پهله a چې دا به دی a سره ملټیپلای شي. نو a سره ملټیپلای شي دا به سره شي a سکویر. ټیک شو. اوس په دا a ملټیپلای شي د b سره نو دا به سره شي a او b بشي. اوس د دې b نمبر شو. دا b او a به ملټیپلای شي نو a b به راشي او پلس بشي او دا b او b دا به ملټیپلای شي نو b سکویر بشي. اوس په ترتیب کې لیکو a سکویر پلس دا b سکویر پلس ab او ab. ټیک شو. یو شانتی دي نو دا به اډ اپ شي. نو دا د دې 1ab دا او دا 1ab دا نو دا به موږ سره 2ab شي. صحیح شو. 2ab دین دا a پلس b هول سکویر چی وګوره a کی سکویر فرست چې کومي هغه سکویر پلس b سکویر وګوره دا b سکویر راغلی چې سیکنډ کومي دا هغه سکویر وي پلس 2 وي او بیا ملټیپلای فرست او ملټیپلای سیکنډ. صحیح شو. اوس کو پرس کوم سره एग्जांपल دا سه والو چې 4 پلس 5 وي دا سه هول سکویر وي. د دې فارمولې مطابق فرست کی سکویر پلس سیکنډ کی سکویر پلس 2 ها فرست چې 4 دی او بیا سیکنډ چې 5 دی. په دې فارموله ودا کولاویږي. صحیح ده. ها بس دا به یاد ساتئ ځان سره. دویمه فارموله موږ سره دا a ماینس b هول سکویر. دا دغه فارموله دا صرف دلته کې د پلس په ځای ماینس دی. دا به موقشن کولاویږي. د فرست کی سکویر وي چې a دا پلس سیکنډ کی سکویر دا سیکنډ دی چې b دا چونکه دلته ماینس دی نو دلته به ماینس لګي 2 بو لګي او فرست او سیکنډ فرست a دا او سیکنډ b دا. دا فارموله شو. دې نمبر راشي a سکویر پلس b سکویر ماینس 2ab. هغه کې پلس 2ab دې کې به ماینس 2 وي. بس صرف د کومه فرق دی. ټیک شو. فرق یې بس دا پلس ماینس دی. ښه نور موقع. ها بل درېمه فارموله موږ سره a سکویر ماینس
بی سکویر. ټیک شو. دا به برابر د سی اے پلس بی او اے ماینس بی. ټیک شو. اے سکویر وی ماینس بی سکویر وی، دا به برابر د سی اے پلس بی او اے ماینس بی. دا اوس مونږ پروف کوو. صحیح ده. ګوره اے پلس بی او اے ماینس بی سمپل ملټیپلای ده، دا به دې سره ملټیپلای کو. ټیک شو. نو اے چې ملټیپلای شي نو څه به راشي؟ اے سکویر. اوس دا اے به د بی سره ملټیپلای شي. صحیح ده. خو دا ماینس چې دی نو ګوره دا اے چې بی سره ملټیپلای کېږي بی سره ماینس دی. صحیح ده. اے سره دلته پلس سمبل دی او بی سره ماینس سمبل دی. پلس ماینس نه ماینس راځي. ښه ټیک شو. دا به څه راشي؟ اے بی. اوس به د دې بی نمبر دی، دا بی به د اے سره ملټیپلای کو. دلته پلس دی او د اے سره پلس دی نو پلس اے بی به شي. ښه بیا به دا بی د دې بی سره ملټیپلای کو. پلس بی ده او دا ماینس بی ده نو دې نه به ماینس بی، نو دا به ماینس بی سکویر شي. صحیح شو. نو دې نه به راشي اے سکویر. ګوره دا ماینس اے بی او دا پلس اے بی خو یو بل سره کټ شي، دا ماینس او بی سکویر شي. اوس وګوره اے پلس بی او اے ماینس بی، دا اے پلس بی اے ماینس بی د دې د ملټیپلای نه موږ سره څه رالل؟ دا اے سکویر ماینس بی سکویر، اے سکویر ماینس بی سکویر دا ته نه راغی. صحیح شو. نو چې کلم تاسو سره داسې فارمیټ راشي چې وی اے پلس بی او اے ماینس بی داسې راشي، هغه موږ سره برابري. ګوره دا فرست دی پلس سیکنډ دی، دا فرست دی ماینس سیکنډ دی. ټیک شو. دې نه راشي اے سکویر ماینس بی سکویر، دا د فرست دا د به سکویر شي او دلته کې پلس ماینس دی، بس ماینس په ولګي او د سیکنډ چې کوم دی بی د هغې سکویر به راشي. مثلا څنګه؟ مثلا داسې موږ سره راتلی شي چې 3 پلس 4 او 3 ماینس 4 اگزامپل دی. دا اے ده دا بی ده. صحیح ده. اے پلس بی ده او اے ماینس بی ده نو دا به 3 کې سکویر شي ماینس په ولګي او 4 کې سکویر بشي. صحیح ده. دا همداسې فارموله ده. ټیک شو. په دې فارموله به دا ټولې چپټر چې اوس کېږي دا چې دا چپټر څومره دي نو په هغې کې دا فارمولې یوز شوي دي. ټیک شو. نو دا فارمولې به انشاءالله اوس مونږ په چپټر کې یوز کوو.